یو د بیا شراح لاس خپرونه بنډاله نجیبې سره او نن مشاغلي دغه مسلین سره غاډ سټډنټس نه چېږي جنرالزم وای سعید او په افغانستان کې چیزر عالمزي یو د خبر سره آشنا شوم چې دلته کې چې څومره خلک په ټلویزیون کې کار کوي هغه ټول ځان ته جنرالست وای زکه چې کوم د موسیقي خبرونه مخې ته وړي اغوي زم جنرالیسټې مسوک چې د انټرټېنمنت یعنی تفریح خبرونه مخې ته وړي اغوي زم جنرالیسټې ما نو دا پښتنو ته ځماته ځواب کوي چې جنرالیسټ مونږه چاته ویلی شو یا خه ما نه تاغ دي چې اغازان ته جنرالیسټ ویلی شي دا حکلري اغه خبره د ممخه هم په تعریف کې اضافه کول البته جورنالیست هغه چاته یو زبر خلاص وایم ما ټول ته چې پوښی جورنالیست هغه چاته ویل کیږي چې ذوق او علاقه ولري لدی مسله اکثرا په زمونږ کې هغه کوم کور څونا یا کوم زدکړې چې د جورنالزم مربوط دی اغه سپارې کړې وي او همدارس کوم مسؤلیت یا ټولنیز مسؤلیت چې دوی په غاړه ټولنې ټولنې اچولای دی البته یعنی کوم حقایق چې باید مشخص اغه نورو ته بیان کی او کټمان د حقیقت ونه کی یعنی حقایق پټ نکړي او همدارس یعنی یو غنډول په لاتراره ټول کړی په سمته وي په یو څاو کاټ کې یو قالب کې چې د جورنالزم بخش اساسي قالوبون دي پامغه کې زای پر زای کې او نور ته ایرای کې اغه شخص ته جرنالست ویل کې خا یعنی مثلا دا چې په تلويزيون باندې راځي او اغه یو خبرونه مخته وړي او اغه کوم معلومات لري دونکو سره شریکینو اغه د جرنالیزم کې راځي د کړي نیوي کړي نو اغه نو د جرنالیزم بښتنه ځکه جرنالیزم په ځانته د دې کې وساته ما چې په نړۍ کې تاسو وګورئ چې سمرا انټرنیشنل جرنالستي زیاتره په دې چې د اغه فیلډ یو ویلایدا او و هغه په کی <mile> ستر ستر جرنالिस्ट کی دا غینوم راضی څه فکر دا کومه چې اغه موږ ته دا تجربه موږ ته دا چې اکثرا نه زیاتره خلک د جرنالیزم د پانځینه فارغ شي وي دی خو هغه نوم یا په انټرنیشنل لیول باندې هغه زينه لري موږ فکر کوم چې ایکسپیرینس یو یو اساسی موضوع چې د جرنالیزم په برخه کې دا چې د جرنالستیک اس دا سره سره بایات یو بل موضوع چې یو بل بخش کې یا یو بل فیلد کې اساسی تخصص ولري تر <عزور> څو اغه کوله په مغه بخش کې خپل تحليلي بحثونه یا مثلا سیاسي بحثونه وي یا علمي وي اكادميك وي یا فرهنګي وي په هر برخه کې چې مخکزي په زمن کې چې د جرنالزمز دا کړی کړی وي یو بخش کې باید اصلي تخصص هم ولري تر څو وکول شي چې په مغه بخش کې د دغه هنر یا علم له طریقې اغه اصلي تخصص خپل په سماتوګه پر مخ بي ولای وشي ہا البته صحیح صحیح دا او وس هم راځمه ثلار خوته چې سو پختنه لري چې هغه جواب کو بیا غی نه مخ کیزم هم پختنه لري مرحبا سلام خدمت شما نجيبہ جان استادان عزیز و بیننده های گرامی سوال ما از استاد همت ای است ک یک جرنالیست یا یک خبرنگار چقدر باید حقوق و اخلاق رسانه ای را مراعت کند ډیره زیاته معنی نه استاد سوال تر ازم زه لګ لمخ کې نه شروع کوم منګا که رسنۍ پیاوړې پیژنو یاره سنۍ د ډیر زواکمنه پیژنو په خلکو پیژنو که خلک له رسنۍ نه لری کئ نو د رسنۍ هغه زواک په پیاوړتیا هرڅه لمنځځي ځکه خلک دي چې ورسنۍ ته اعتبار ور کوي ارزښت ور کوي په ټولو نه کېږي غذای ډیر بیا پاسي او ځدی لپاره چې رسنۍ دغه موقف خپل کی دغه پیاوړتیا تیا ته دغه وخت دا ځان ورسې نو پکار ده چې د خلکو ارزښتونو او د خلکو حقوقو ته پام وکې دا یو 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 ټولنیز مسولیت ده چې ارزښتونه دی ټولنی ارزښتونه هغه بس اخلاق پورې اړلري د جورنالیزم اخلاق دی د ټولنی اخلاق د ټولنی اربه مثبت کلتوری ارزښتونه هغه ټول باید په نظر کې ونی ونی سي ترسو خلک په دوی باندې اعتماد وکي او دوی هغه موقف يا يا هغه ځای چې په ټولنه کې لري هغه وړاندې لاشي او همدارنګه خلک حق لري چې مسؤلون و شي حتی په زینو مواردو کول را اسانه نه وي نه د دوی کورونا د دوی ا اولادونه په زینو موارد کې دوی byteArray ته د درسنې او لنز نه درسنې او سترګونه دوی خوندې او سي د دوی حقوق دي د دې لپاره د دي اساسي قانون په چلور دي شم ماده کې د بیان د ازادۍ لپاره ذکر غلا او بیا د امغه په چلور دي شم ماده په اساس د خپل فن د رسنې قانون جوړ شوی چې دا قانون ترډیره کولای شي د افغانستان د خلکو هغه حقوق چې لرنې یا لري هغه تضمین کئ صحیح ده ها نو تاسو د پښتنه چې دی وکړل لازم ني ته زه یو خبر کوم چې هميشه چې موږ نور ځنه کې ګورو یو خه جنرالست چې اغه ډیر معلومات ولري یو نمولرینو اغه اغه ولکي چې ډیر زیات څورتوي چې نالج ولري صحیح ده او ایکسپیرینس خو زینی جرنالست ز فکر کوم دلته دا رسنۍ کې زینی ما وکړل چې هغه فکر کوي چې ټو نه خو جرنالست هغه رچي لګه بیادبي وکی د ملما سره یا اپختنه کې اپ هغه ملما چې د سر په استودیو کې نه ستبي قرضدار وي کنه سوز ز فکر کوم چې پښتنا او نولج د دوه مړ ډیر په کار اچستا پخپلغه پختنه چې دا اغاغه ملمه ورخطا کیچ شي دا نه د دې چې ته اغه سره ډیر زیات تلخ ولاړ شي یا دا چې لگ ډیس ریسپیکټ ورته وکي یا دا چې لگ څنګه چتاسو او ویل دا ډیر زیات مهمه ده خو تاسو تاسو لگ مخ کې یادونه کولای چې آزادي بيان بارکه نو زه دا غواړم چې دا ازادي بيان مونږ ته لګ ته شریک کړي چې شاید زکه چې ډی ژرنالیزم چې یغه ډیر څه ووایي دا ازادي بيان په هغه کې او ډیر دا ګلمندې چې ازادي بيان کې چې دا هغه دمر نشته په افغانستان کې نو د دوړ د پاره په دوړ خبرې کې ډیر زیات خوده چې مونږ باید پوه شي ازادي بيان وایي څه ته سماده ازادي دی بيان ازادي کپې ساده ډول مونږ تعریف کوی او د ډیټا وای چې وکاس دی ویلو لپاره سوال لري او د دې لپاره کوم قانوني خاند موجود نوی او آزادانه د خلکو ته ورسول شي د بیان ازادۍ لکه څنګه د بیان ازادۍ درې اساسی عنصر لري چې یو هغه کې د اطلاع ازادیدا ها د اطلاع او د نشرولو او د تاسو کوله ازادي ده او بل د یقینی ازادي ده یو سړی د دولتي ادارې لکم کار یداسیو یو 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 کم کاراینا خبر شوی ده چې غوړیا خلکو تورسی کته دی اړه کوم قانوني بندخت یا قانوني معنی نوي د یو کولې شیا زادانه رسنیو سره خبري صحیح الته ټول موارد په قانون کې ذکر شوی وایي چې کومه دغه موارد وی څوک حق نه لري چې هغه کې مثلا ملي اسرار دي ملي حق میاده عمومي غټي دي بغير دغه موارد هر څه چې وی یا مثلا خصوصي حرم ده دغه موارد دي چې هیڅ څوک نشي کولی د دې نه شي ترڅو چې خپل یو کس ونه وړي په نورو موارد کې آزاد دی انسان هر څه وغوړي در اسنه الله له له مخې خال کو تا ودان دي ډېر ښه صحیده او هغه خلک چې په سوشل میډیا باندې جرنالیزم کوي یا موږ نوی خبر چې هغه واقعي جرنالیز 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 نه دځه جرنالیز خو بدونه مصرف یاغه چې تاسو په خالص په سوشل میډیا باندې ګورئ چې جرنالیزم کوي هغه هغه آزادۍ بیان لري چې ارڅوي آزادۍ بیان هیوازي په جرنالیز ته او خبريال پورې محدود نه uh -huh. ده ازادي بيان د ټولو لپاره ده <laughs> هر څوک چې د داخلي قوانینو له هازه وګورو هر څوک چې پاکستان کې ژوند کوي د افغانستان د رسنې او د قانون په اساس د دي اساسي قانون په اساس چې واسي دي د بيان د ازادي لپاره حكومه کړه دا حق لري چې آ... د... او تصویري چې چا خوسي حریم تفکير بله متاسفانه ځینی موارد شته په ټولنیزو رسنیو کې خصوصا په فیسبوک کې مونږ تاسو په ټولنه او لډيري او لوی ناورین سره مخ ده هر ورځ دلته چاودنی وژنوي بی. بیا مونږ چوینو په فیسبوک کې په سوشل میډیا کې داسې تصویرونه خبريږي چې حتی کز ما یو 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 د کورنۍ غړی و سی یو خزق قربانیم زما پلار مور وړکې رول لاس ور کړی دوی هم زل دلته یو څوک بل را سره دازل مو کی چې دغه داسه تصویر خبر کی چې اصلا اغه د نشرولو وړ نه وی یعنی یو مثال یې زه درته زوندای وایم صورت یې مخکې تل په هتل کې چودنه وشو په کې ډیر بی ګناه مسلمانان وو اجل شو قاتل شهيدان شو بغه کېซีน دا ستاسو تصویرونه و چې د خزو لاسونه او پریکښیو او هغه خلکو په فیسبوک او فوشیو میډیا باندې ډیر اجازه ثمنه نه ا همیشه مدهسته کی چې مونږ ګورو هغه خځه چې په چادر کې یا په پټی کې یو چې کله کوم ځکه خدا خداس د چي ځانمرګي بریچ کې هغه خدا نه ګوري چې تل تخذي دي کومه شمانه کې څوک دي نو زمونږه د خپل خلک راضي د غیاغ سیاکسونه چې دي اغه نشکې داسې باید نه په کډیر اجازه ثمنه نه تاسو خیروسي خو زموږ خبرونې داسې داملر د وخت داملر د مخ لو به بترسان کېږي د ارده نج بي سرا